وطنوال صاحب یو څو بیتونه دي وایي ډېر خوند به وکړي. ښه پوهېدمه لیونتوب دی مینه ښه پوهېدمه مننه ښه پوهېدمه لیونتوب دی مینه ښه پوهېدمه خو قصدي مې وکړه مننه ښه پوهېدمه لیونتوب دی مینه ښه پوهېدمه خو قصدي مې وکړه شیخه له سترګو مې نشه واخیسته واه واه شیخه له سترګو مې نشه واخیسته شیخه څه بل ډول مستي مې وکړه او بیا وایي چې ژوند د خفه نه شي خفه دې کړم ژونده مننه فاروقي صاحب وایي ژوند د خفه نه شي خفه دې کړمه ځکه پوښتنه د مرګي مې وکړه واه واه او غزل مې تر مخې دی وایي شکر ښوونکی یم انشاءالله شکر ښوونکی یم بله یا شکر ښوونکی یم انشاءالله د چا راتلونکی یم انشاءالله لومړی ژوندونو تجربه مې نه وه لومړی ژوندونو تجربه مې نه وه لومړی ژوندونو تجربه مې نه وه دا ځل ګټونکی یم انشاءالله یاران به ټول رانه چاپیر چاپیر وي زه به ویشونکی یم واه واه ډېر ښکلی مننه یاران به ټول رانه چاپیر چاپیر وي زه به ویشونکی یم انشاءالله چې رانه لاړې ساه مې بنده بنده لکه چې تلونکی یم ډېر ښکلی واه واه یو ځل بیا مننه وطنوال صاحب چې رانه لاړې ساه مې بنده بنده لکه چې تلونکی یم انشاءالله مورې قربان دې شمه ما وغواړه مورې قربان دې مورې قربان دې شمه ما وغواړه مورې منونکی یم انشاءالله انشاءالله هغه د چا غوندې کلارو نه شوه هغه د چا غوندې کلارو نه شوه مننه وطنوال صاحب هغه د چا غوندې کلارو نه شوه په غره ختونکی یم انشاءالله انشاءالله جنت جنت دی خو سرزوری پښتون نه بدلیدونکی یم انشاءالله جنت دی جنت دی جنت دی خو سرزوری پښتون نه بدلیدونکی یم انشاءالله ساحله وایه د وختونو کیسې ساحله وایه د وختونو کیسې ساحله وایه د وختونو کیسې ښه اورېدونکی یم انشاءالله شکر ښوونکی یم انشاءالله د چا راتلونکی یم ډېر ښایسته ډېره مننه مننه ژوندي اوسئ وطنوال کور ودان